مون پالاغی کی الحمدللہ دا اللہ فاق دا طرفنا دا ہر قسم اناماتو فورا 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 وارے دے دا دا اللہ پاک لوی مہربانی دا بازی علاقی دا سی چا علاقی کی دیر زیادہ کمزوری پالاغی کی ایچ سوک دا بل سرشدین و تاون و اخلاص دا نشی کولے ہر یو سڑے پخپل منڈا و پخپل عملہ بانی الحمدللہ پا دی علاقی کی کم غریبانان خلق چیده دا هاگو دا سوچ و دا فکر دا پارا الحمدلله زمان دا کم فاوندیشن چیده نو دا دی آغاز شیو سو وقت مخ کی دا آغاز تا زمان چی کم مقصد دی دی واحد صرف دا دی چی زمان دا طرفنا زمان پا علاقه کی الحمدلله بازی خلق چیده نو آغاز صاحب استطاعت تی آغا دا داسی خلق دی چی آغو بانی زکاة فرض دی دا صرف دا دی دا پارا دی چه ده دغا علاقه ده خلق کم زکات ورکی دغا زکات لبا آغا مستحق لطی آغا مستحق تا با دغا زکات رسی دغا زکات ده رسولو ده پار و ده مستحق ده لطولو ده پار الحمدلله ده یو ده سی تنظیم جوڑ شده چه ده پا گنتو گنتو بانی دی ناسی ادی پا علاقه کی مستحقین لطی چه کم یو سڑه ده دی زیاد اخدار ده نه دا دا انجوز دا سی سلکاری فنده نه دا دا حکومت دا سلکاری فنده چه پاقی بانی صرف یو شکوشی یو عملوشی او دا چا پلاس بانی چرا غیاغه ویورد او یا چه دینو مثلا چا چه دینو اصول کو یا دا چا شپارس و آغه با اصول که نه دا بلکل نده بلکه دا یو دا سی فاوندیشن ده چه پا دی که چه دینو اول سیز کم چه دینو سوک سرسایه ورکی سوک زکاة ورکی سوک صدقه ورکی سوک دخپل در طرف نا زمان دا سونه چه با دی فاوندیشن که مرگری گسان دی دا طول مشترکا پا میاشتی که چه دینو خام خواب دی که اول خپل تاونو کی دخپل زان نو شروع کی او بیا چه دینو نور و خلکو تا چه دینو پاقی که مختلف کسانو سرا خبری اتریو که و دا اغونو پیسی را طولی کی پاقی بانی چه دینو خلکو تا بیا دا غد خپل وست مطابق چه دینو سن سواب فکر جور کی.